السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشاله یی. دوستانو، په دې ویډیو کې تاسو سره دا معلومات شریکوم چې د وادن وروسته د خزي او د خاون په وجود کې کوم بدلونونه راځي. یو مطلب مو اوریدلی وی چې واده یو داسې خواږه دی چې کده چا زړه خوي او کبد خوشوین کې به یو ځل دا خواږه ضرور خوري، او بیا د قسمت خبره ده چې دا خواږه ورته وروسته ترخه کیږي او کنه همغه سي خواږه پاتې کیږي. دغه بیا خپل قسمت دی. اوس موږ تاسو سره په دې ویډیو کې دا معلومات په تفصیل سره شریکو چې د وادن وروسته د خزي او خاون په وجود کې کوم بدلونونه راځي. که غواړئ چې پوه شئ او له دې معلوماتو نه خبر شئ، نو دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. ستاسو لپاره ډیر مهم او خاص معلومات لرو. قدرمنو دوستانو، د ګلاسکو په پوهنتون یعنی یونیورسيټي کې یو تحقیق شوی دی چې د هغې مطابق هغه خزي او سړی چې تازه ودونه کړی دي، په هغه کې د وزن زیاتېدو امکان ډیر زیات وي. په دغه ریسرچ کې دا هم ویل شوی دی چې د وادنه یو کال وروسته د اکثره خزو او سړو په وجود کې د 2.5 کیلو نه واخله تر 3 کیلو پورې وزن زیاتېږي، او کم خزي او سړی چې په وجود باندې د مخکې نه غټ وي، نو د هغه په وجود کې د 3 میاشتو په دوران کې د 2 کیلو نه واخله تر 3 کیلو پورې وزن زیاتېدلی شي. په ریسرچ کې دا هم ویل شوی دی چې د وزن زیاتېدو اصلي وجه دا ده چې د وادن وروسته خزه او خاون داسې ذائقه‌دار او مسالې‌دار خوراکونه کوي او ورزش ته هم ډیره توجه نه کوي، چې د دې په وجه باندې د دوی د جسم وازګه ډیریږي او وجود یې ورسره غټیږي. نو د دې لپاره هغه خلک چې تازه ودونه کړي دي، هغوی ته پکار دي چې د خپل ژوند د مصروفیاتو سره سره د ورزش او د خپل وجود هم خیال وساتي، ځکه چې وجود غټېدل په خپل ځان باندې اعتبار ختموي، او دا هم کېدی شي چې که د انسان وجود ورورو غټیږي او د کنټرول کولو هیڅ لار نه وي، نو د کوروالي طاقت هم له منځه وړي او ورسره متاثر کېدلی شي. د دې نه وړاندې د امریکا په فلوریدا سټیټ یونیورسيټي یعنی پوهنتون کې هم یو تحقیق شوی و چې په هغې کې هم دغه خبره مخې ته راغلې وه چې د وادن وروسته اکثره ښځې او خاوند د خپل وجود خیال نه ساتي، او داسې فکر کوي چې د وادن وروسته د ځان ښه ساتلو یا د وجود د خیال ساتلو دومره خاص ضرورت نشته. نو په دې حواله سره د هغوی وجود ورورو غټیږي او چې څو کاله تیریږي، نو وجود یې له کنټرول نه وتلی وي. په یو ریسرچ کې دا هم ویل شوی دی چې کله ښځه او خاوند ډیر زیات خوشاله وي او یو بل ته مینه ورکوي، نو په دې سره هم د هغوی وجود غټیږي او وزن یې زیاتیږي. نو د دې لپاره ضروری ده چې د ورزش ډیر زیات خیال وساتل شي او له داسې خوراکونو نه هم ځانونه وساتل شي چې په هغې سره وجود غټیږي، ځکه چې وجود غټېدل بیا د 40 یا 50 کلونو نه وروسته ډیر زیات نقصان پېښولی شي، ځکه چې د دې وازګې او چربۍ د لاسه د زړه حمله او په وجود کې د رګونو بندش هم پیدا کېدلی شي، او داسې نورې ډېرې بیماریانې چې د وخت په تیریدو سره انسان ته پیدا کېدلی شي. امید لرم چې معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. ویډیو در سره لایک کړئ او خپل نظر سره هم کمنټ کې ولیکئ. له نورو تازه او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.